بسم اللہ الرحمن الرحیم قدردان رونو نامدار خان مقابلے راغلے کل چا خواہش کی گی دے مقابلہ کے ایسا غستریشی کچا دا مقابلہ او بتلا اگر تب لو انعام ملائی گی لا لا پکم میدان کے چزمرے موجود بھی ہاغ میدان تا گیدڑ درات لو جو رتن شکولے یو گیدڑ خسا کسل گیدڑا ناشی کنا نو اے ازمرے ازمرے بھی او کدھ چا پموٹ کی طاقت بھی نو میدان تا جراش لالا حسین راوی راوی والا چی پتے ہو لگی حسین دا ترورج دیا دے میدان تا نور سوکرانل او ترالی رازا چی دا موٹو گورو نامدار خان ما بستا مقابلہ کڑی وا خو افسوس چی تا زما دا ماما زوی ستا بیزتی زما بیزتی دا او زما بیزتی ستا بیزتی دا حسین دا سخکاری چی پا موٹو کی زور نشتے زکا خودی دا سپاتی خبر اکڑا حسین زخویم چی نن ریاض مری سرا پنجاو گورا کی پتے ہو لگی حسین او بیا دا سی ورس خو کل کل رازی ایدت رو ریز بیا انکار مکوا راچ چی دا طاقت پتے دی ہو لگی دا ماما زامنو دا پی غروع خطا سو زکرا کوئی ستاسو پا خپل عزت سکار نشتے حسینا ورشا او دا لاس پہ مات کا چی بلے ردہ سے خبری نہ کئی روڑو دوا کوئی شکسو منا او لاستی اگرزو دولک روپای بدار کم لاستین که چی دا لاستا لمات کم دا دولک روپای بدی پیو علاجو لگی خبردار وصلو دا لاست نکی یا اللہ دیر ظالمان جی زمارا زامن دیتا پوہ ورکی یا اللہ دیتا پوہ ورکی حسین زمان دوست ہے لگتا پارا دا سر ورکو حسین را پاسا دا ماما زامنو دا تیانو سر ٹانٹھی مجوئی دا چیزو ورے تو بالکل ٹھیک ہے نامدار مانا دمر کے گرونا راکڑو جیسا مجبور شو ہورے دوسرے اس گناہ نشتے تھوڑا گناہ دا نامدار خدا گواہ دے مورے جیسا ما ہی سے ارادہ نہ ہوا جیسے دے اگلے لاس مات کم نہ کوئی گا مورے جیسا ما ردا کر کیا خیر سنگ ہو شوا مانا دی خبر چلنا رازی
چې زما ستاسو ماما سره جواب ورکو. خورې ما دا ستاسو جواب راکو هیڅ ضرورت نشته. ما دا خپل اولاد معلوم دی چې هغه انسانیت سره ډزې کړې دي او په غلطه لار روان دي. خورې ته هیڅ فکر مه کوه، الله به خیر کړي. اکرم خان وروڼه، زه تا ته ډېره شرمنده یم، د خپل زوی دپاره زه تانه معافي غواړم. خان لالا، دا حسین خپل مرګ له دعوت ورکو چې ستا لاس یې مات کو، خو د دې انجام ډېر سنګین به وي. ډېر سود به مې هلو شي چې سټ ورله مات کړم. سټه نامدار خان، که چېرې موږ انتقام وانه غوښتو نو د حسین اراده به نور هم بربده شي. خان لالا، ستا تکلیف به موږ نشو برداشت کولی، او که ته ویل غواړې نو سر به ورله خون کړو. سر زما رونو، زمون پلار زمون د تکلیف پروا نه ساتي، د خوب او د خورای نه داري. لالا، دا خو زمون بد نصیبی ده چې زمون خپل پلار مونږ ته د نفرت په نظر ګوري. ته ټیک دی سید خانه، د پلار په سترګو مونږ ښه نه لرو، ځکه خو زمونږ پلار تپوس نه کو. خو مونږ خپل تپوس کولی شو. چې د نامدار خان دښمني واغېشته نو زما به څه کېږي؟ هغه ظالمان دي، ګندګیر دي، ته په تاسو وشو نو زه خو به مړه شمه. بلې والی، چې په خور دې لوی شي که نه نو غاښونه یې مه بوره. چې زما ماماجي ژوندی وي که نه نو هغې هېڅ نه شي کولی، ته فکر مه کوه. په دې کې شک نشته چې ماماجي به ستاسو په منځ کې امن راولي، خو ته به په هغه ظالمانو باندې اعتبار نه کوې، ځکه چې هغوی دې نستوري ماران دي. ماران شناس، زما د مشرانو ستا دوا چې ما سره وي نو کامیابي به زما منزل وي. زه پوهېږم چې ته ما سره ډېره مینه کوې، او زه به همیشه ستا د مینې قدر کوم. زه به کوشش کوم چې زه تا له دومره مینه درکړم چې ستا په سوچ کې هم نه. ښه ده، زه به اوس لاړه شم، او ته د ځان خیال ساته. زه د مینې شراب څکم نه شکل نه شم، وجه یې دا ده چې شباب ورسره نشته. سرتاجا، شباب خو ستا به مخامخ ناست دی، خو ته یې نه وینې. ستا دا شباب فریب دی، دوکه ده، او بیا د کاغذ په ګلکو خوشبو چته وي. سرتاجا، ډېر دې اوسکل نور دا زهر مس کړه، ته کوه بول به خپله ځواني تباه کړې. سرتاجا، د ژوند خو دا مقصد نه دی که نه چې خلک دې په نشو تماشو خپله ځواني تباه کړي. زه تا سره ډېره وینه کوم، ته خو دې دپاره په دې زهرو نور خپل ګوګل مه سوځوه. شاعر، خلک وایي چې شراب ښه شی نه دی، خو دا خبره بالکل غلطه ده. د شرابو په څکلو خو سړي ته سکون ملاوېږي، او هر غم یې د ډډې لاندې کېږي. زه ستا دې خبرې سره اتفاق نه کوم. ولې چې زه ستا په انتظار یم چې ته ما د خپل د ژوند ملګری جوړه کړې. اور او اوبه نه شي یو کېدی، د ډمې او د بدماش نه کېږي. سمې وایې، د ډمې او د بدماش نه کېږي. شاہین لوری، ستا موچ ملکی دا نو تی ما تاوا لکڑی، اللہ تنو اکڑی، او ما ستا پروری شکو، او افسوس دا چھ تا ما دی بالخانے نو نباس لے، او زو غوارم چې ته دې بالخانی نه وځي او خپل کور آباد کړي. آ دا چی
شاناز گورے وقت دیر پتی زی سر تیریگی او انسان ختمیگی دا سخکاری چه زما وقت رانیز دیره ولی چه وجود را سر ملگرتیا نکی دا جی فکر مکو تا صرف کمزوره او ما خو سوچ کرده چی او میخ دردوالو دا جی چه پای او غاڑو خوری نا پا خپلا با دی کمزوری ختم شی ولی ونائی تا سر دا میخ غم ده او ما سر ستا دا واده غم ده ولی تو سپیغ لی از غوارم چه ستا واده دا حسین سروشی اگر دیر خالق ده تا غواره ستا واده با دا اغا سرو کم کنن ستا مور جو انده وی نو اغا با دیر خوشحاله و دیر دا جی تاسو زما پا مینه که ایس کسر نده پریخی او تاسو چه سپیه سلی کری دا فات منظور ده تاسو وای دا جی زدی دشمن سر رو لوکم چاچه ماله پنجه ماتا کری دا خود زبا ورلا سرک ماتو سرک دا جی سنگ ور سر رو لوکو خلق زمانگا لاس خپی ماتی اتویج ور سر روخ ہوکے دا جی دا چا خبرا چی دا کلیوزا و دا نرخ موزا دشمن گزار کرده او منگ بای جواب کن دا جی دا خون انصافی دا منگ روخ نکو کم اولادی نخپل و مشرانو نافرمانشی حاق اولاد نا اولاد خرید کچر اتراس انتکامی سے سلک ہوئی او روخ نکو ہوئی دې کور کې ستاسو لپاره هیڅ ځای نشته دی هیڅ ځای نشته دی نه وروره نه دا ستا اولاد دی دا ستا ملاتړ دی خپلې مټې به له ځانه نه پرېږدې نامداره بچی زه ستاسو ترور یم څنګه چې حسین زما زوی دی نو داسې تاسو هم زما زامن یې زه غواړم چې زموږ روغ وشي او ستاسو دا ټول نفرتونه وہ محبت کے بدل شی وہ محبت کے بچی تخپل بڑا پلار خاطروں کا زما خاطروں کا تو دشمنی نا لی بند تو تخپل ضرور نہ ہو با سی کہو سب ساسو پا ضرور کے رحم نہ لازی نمونہ ساسو پا کور کے ولاڑی مرم کا ماں مر کا خدا اسے لگ مر کا میں کیا بنگا اعلانو یو خبر زما واوره چې د خپل خور او د حسین په سترګو کې زه اوښکې نشم لیدلی نشم لیدلی پلارا چې ستا دا خواهش دی نو زه به دی سره روغه وکړم ګوره چې دا زما د مور په ځای ترور ده او دا مې د ترور زوی دی خفه نه شې روکې او د ماما زویا بیا به دا غلطی نه کیږي خورې دالی چې ځو خان لالا دا دې څه وکړو تا روغه وکړه موږ خو روغه نه کوله ما ورته کم په های کورټ کې دستخط کړی دی دا خو زما سیاست دی مخکې ګوره چې څه به کیږي حسینا وایه کنه څنګه دې را پیخه وکړه عبدالله را پیخه مې ځکه وکړه چې زما د نامدار خان سره روغه وشوه ته زما یو ډېر ښه دوست یې ځکه مې تا له د روغې د خوشحالۍ دا زیرې راوړو حسینه ستا په روغه زه ډېر خوشحاله شوم خو اوس به د خپل ځان ډېر خیال ساتې ولې دغه انسان په جامه کې پټ شیطانان دي په هغه به اقبار نه کوې که وسې بر شو نغی به ضرور تا لکت در کئی اشنا زمان روغه دا مشرانو پا مخ کشوی دا او کچر نامدار خان دا خبالی جب منکر شی کرا نو بیا بور سرگورو خوطا دا خبالی بودای مور دیر خیال ساتا ولی یقی تستا دا جوان دیر ضرورت ته خدا عبدالله زبا دا نوز لر شما اسی بازی دا جدو دا مایان چوکتا مایان نر بانی خروم نچستا خوا خدا نو را Ha ha ha!
بیا د مرګو دوره راغلې ده. دوره روانه ده راغلې. زه نن ډېره خوشحاله یم. ولې پلار دې بل واده وکړ؟ سو پلار مې واده نه دی کړی. ځان تیار کا، ما تا نظر کوي. ولې ته خو په سوچ کې شوې؟ سوچ کې پدې شوما چې تا به مال پلار راکي خو ما به تا له مور در نه کیا. دا خو معمولي خبره ده، زه به تاسو کره درشم او تا به د چاچی نه وغواړم. ولې ونې چې دا غلطي ونه کې، په شرمونو به شرمېږو. لږ ساړه خوره، زه به د مور سره خبره وکړم، نو بیا به هر څه ټیک شي. لوری گور کنا خانان خورا رسی دلی دی انکار تاسو دونه در راتلو تکلیف کړی دی، نو ستاسو د ارمان به ضرور پوره کړي. ولې نه ولې نه، موږ خو د دې خانانو ډېر قدردان یو، ډېر قدردان. ګورو ته بالکل ټیک وی، راځي خانانو تشریف کې دی. شاہی ستا گڑا زمونگا ڈیر اخو خشکوا او نن بتا من سر زی پریدا دا تو سنگا پختو نی چل ماتا دن لاز لا چولو تو فرگا چی دا سر دن روشین دو تا سپردو تور سر تا لیسے چوئی نو سر نا دا ستا ماما زامن دی ماما لبس جو آمارتے عبداللہ ستا بنوانا نرازی زچی زورو مو بار لاری مستادور گورو اتا دا بلا سنگا بولی رمونا اس کو بمون سر زیتا ہو پلیتا تھا او درے گا جو خو نگواری چپا دے میتان دلالا ماز خطس نس کرو جلک سعید خان سر تھا چھو زمین کے پور کلی ساڑے دے اوڑا تھی معافی اوڑا تھی معافی ستا جی یار ستا نہ معافی اوڑا خان دا خپل رونه بدی پوی کی چې بیا پردې تور سری نه چړي زوانا تبا زما دې ری ته ضرور راځه ولې چې زما ستا انتظار وو یا اللہ دہلی ونا کو بیارا روانہ دا وعلیکم السلام پیریانو سلام کو تو
آوازو نه دارا تو آیا چه تو زمانه ولی پشوی ولی زستانه یاری گم چه پشو ما نه نتا ازی بود شاید سکول چیستر گدی پتی که اوزان دینا غرز افو دیختی اوزا پتی دم انا سلطانی سب سے میرا غفت دی اگا ما تا ویڈ را ما جو رم مالا لوکیشن گورا نماولا پا دی بوٹی پا دی ویخ کی لوکیشن کا تو خوب چی خط وقت ستا ڈراما خو بجوری گی خوزا ما تا ڈرامی بسکے بیا با ما تا سبانا جوڑے اے شانات ستا ما خوشحال لی دل غاڑی کرنا نو یو دو رزی سبا رکا سبا دو مخصر خبر حکم یو دو رزی با نورم سبا رکم دیر اگرانی اللہ تاسانی وای کنه نامدار خان زستا څه خدمت کولی شو سرپاجا لاس چې ما چین غاړې ته راشي او بیا ته بادرې زه د بادر سړي قدر کوم خو زما یو کار دی چې هغه ته کولی شو دغه کار مونږ په خپله هم کولی شو خو زمونږ به ډېره بدنامي وشي تا ډېر صفتونه کېږي وایي ستا په مټو کې ډېر زور دی د خان لالا دا کارم صرف ته کولی شي وای نامدار خان ستاسو څه کار دی صفا صفا خبره راته وکړې ته چې څومره دولت غواړې نو زه به درکړم خو زما یو دښمن دی چې هغه ځای ته رسول دی وایا څوک دی هغه دښمن زما دښمن دی حسین حسین خان زګر نګیر ضروری ام او چرتی قاتل نه ما او بیا زو ته مظلوم دوست او ته سالم دشمنی نامدار خان د مرګ او د جون په سلی دا غلو یا لا پلاس کیږي د انسان پلاس کنا د خدای په امان بچو مونږ به در سره اوس بله طریقه وکړو خواہش تے اور تب انکار نہ کی ساس دا خبری زمار پار دا خوشحالی نی دی دا زمار پار دا افسوس خبر دا چیسے سہر پاسم نو تاسو رزا آواز در کم پاس ای بچو جماعت تواسی زمونز وقت دے و افسوس چی تاسو دا غفت پو خوب دے تاسو دا غفت پو وجہ زمار عبادت نیم گرے دے بودھا افدار و جماعت تلاک سی و نافرمان اولاد و دو پاتی سی کلم چې تاسو کې د الله او د الله د رسول مینه پیدا شي او د مشر د کشر سره نسبت کرا شي نو الله به حج ته لاړ شم دا جی اذان شوه دی راځه چې جمعه ته دی بوزم او بد نصیبو ته جمعه دار ما ته معلومه ده ساسو لپاره تاڼه ده او جاهلانو که په دې حال کې مړه شوی سو گم جنازہ ہونے کی جنازہ مورے زما خواہش دا دے چی پدی کلی کی او دینی مدرسہ جوڑا کم او تب کی ما شمانو تا دو قرآن تعلیم ورکے نو دا دے کلی خلق پا منگ تا دو آگانی کئی مورے دا دی آجر با منگ لا را کئی
حسین بچی ډیر چیری پارشتے را ہو لگو سری چی پزڑ دی کارا خبر رات ہوگا موری تز ما ډیر خموری او ستا پشان مور دی خدای پاک هر چالا ور کی آو نور ماما خو کی گرا تما دا مطلب خبر رات ہوگا موری خبر دا تا کوم اوای خوب مینا یا خدایا ندی ما خبر رات ہوگا موری د خان گل کا کا کور نو گین د خان گل پا کور کی لور را پیغل شوی دا او تا سر لیر مینا کی کنا او تو ورسر واد کول غواری اوس پوی شو او بر سر اوڑی دلی دی آو آو موری اغرا لوگوالا دوا برا تا کوما خدا بچی زبان ماما سر مشوارا وکم د خان گل کور تا بلیم شو سنال پارا برشتو غواری شاین دارا تو آیا چې سری دل تولی را وسته دا تا پوسته خپل زنه وکا چې ما دلتا ستا را وسته شاین سچې دې پزړ دې هم غرا تو آیا سر تاج زتا سر ډیر مینا کو تو زبردار دم تو پرې دم ته شرافت جون با تیرو سر تاج تم اثر وا دوکا خود مینی لاس راکا حضرت اثر مینا نکوم او نتا اثر وا دو کولے شم اسے زانتا دو کمور کوا زماستانا داو میت نو چتا او مانا دونا نفرت کے دمرا ماتا او آیا چتا ماتا دے کمی گناہ سزا راکے شاہین سے او گندہ گرم او دا گندہ گرم مثال دلیوانی وی او زن غالم چې زما د وجه تا ته څه نقصان پېښ شي او که جوان را سره وفا وکړه نو ستا دا خواهش به ضرور پوره کړو حسینه چې زما او ستا وعده وشي نو ته به زما دپاره څه کې زه تا له دوره کولی شم چې زید له جارو کولی شم لوښي درته وینځلی شم واړه درته کلارولی شم اخر نور د له څوکم ولې قرض دی دی را پورې سو دا څه پورې خان دی دا تا پورې خان زما دا ته چې کوم کارونه یادې نو دا سړی نه دا ښځې کوي ښځې دا ته به اوس کور ته لاړه شي او که نه نه زه لا کور ته نه ځم ولې نه ځې څنګه کور ته لاړه شم زه خو یا ستا په دیدن مړه شوې نه یم دلته که چې ولیدو که نه نو په شرمونو باندې به وشرمېږي هېڅوک ونه وینې موږ به سترګې پټې کړو کشرانو راغ پورے بزما دز وزخم تازئی چتر سو پورے حسین جوان دیوی تے فکر مکو خان لالا نواب گلے بنن دا سے کا رکی کیا غزم سوچ کے بم نہیں نواب گلے رمن وفادار دی اگری بنن دا سے سیاست وکی چمار بمرشی او کوٹے ب بچ پاتیشی کشرانو د دنیا خلکو ته زمونږ دا سترګې ډېر ښکته شوي دي خو زه غواړم چې زمونږ دا ښکته سترګې د خلکو ته اوچتې شي خو افسوس چې د خپل پلار چل نه راځي خان لالا زمونږ پلار ډېر ښه انسان دی او که مونږ ډېره نافرمانی وکړو نو مونږ پلار معاف کړي پلار خو همیشه مونږ سره مینه کړې ده خو افسوس چې مونږ نافرمانه یو زمونږ په زړونو خو د نافرمانۍ مهر لګېدلې خو زه به دا ووایم چې داسې پلار د خدای هر چا له ورکړي لکه زمون چې دی وایه که نه ګلیا څنګه دی یاد کړم سرتاجا د کور کلي خبره ده ستا خبرول زما فرض دي
حسین ستا پا سر ما دیو جوٹی کا تل لپیسی ورک کد اخبال جون خیر غالی اندزان خیال ساتا گلیا دا خود رابان دیر لوی اخشانو کو او تو سین مرک خوبا تم را سنگین جا دور خلق بیاد ساتا او بیا دا خو ظاهره خبره ده چې دو سنگان په جنگ ورشي نو یو خو به ما ته خوري که نه دا ته څه وایې نو ادي زه ټیک وایم حسینه خو ستا دا مرګ پروانه راغلې ده ستا په سر سرتاجو اجرتي قاتل له پیسې ورکړې نن دی او که سبا دی تا به وجدي سرتاجا دومره ګولۍ به در باندې ووروم دومره چې سپي به دې هم غوښه نه خوري شمرا خدا جرالی جنن زماستا پا دی میدان پی سلوشی حسینہ زماستا خبر ایوالا دا پی سلبنن ضرور کی گی چی دا خبر اگر سرتا جا تو بیا ڈس کو ڈس حسینہ زپخ تنیم تتشلا سی او زما پلاس کی تما چدا دا سی مالا مزن را گئی رازه چنانی پلاسو نو بیا دی که پاتی سی دی دا گز او دا میدان لکه هتا سکوی دو کور کرده بخپلا کی جگالی کوی مقتلا تزا ما پسار باندی اجرتی قاتل لپیسی ور کردی دروغ مو آیا پیسی خدا زما پسار اجرتی قاتل لور کردی نتا پیسی ور کردی او نتا پیسی ور کردی دل دشمن چال دی رازل دوارا پیلاو کشرانو درنگ ساعت لبا پا مونگ زیروشی چه سرتاج او حسین یو بل ختم کن چه زمونگ دغا دشمنان ختم شی نه زمونگ طول لارا با سپا شی ستاسو دارمان با چری پوره نشی و بد نصیبو ستاسو دخپل مشرانو خاطر نکن او دخپل جیبی منکر شوی وزا دیمانو اوس خمال سرم رازی ستاسو دخپل اولاد وایم لنن پس و دی کور که ستاسو زهنی سر خود ای دیمان پورا نارورا نا ستا که دخپل بچی ده کورو شرل بدا خلق بسوی تا مهر بچی ستا چی که ملاره اختیار کرده و دیناره که بیلوی کو یاد دی ستا کوی تا مخور زوا دخپلو مشوران ازار باقل خوره نن مستاپ و مخماف
بیا به معافیت مجایش نیست. خان لالا دا سو شو مخوا پخپلو کلو بانی کمانی او داس شرمنده شو یا غوچه دسترگی مخکده خان لالا دا پلار مونگر والواد نگره کشرانو تاسو فکر مکوئی اوس خو زما د انتقام جړ نور مضبوط شو نور سرتاجه بچی څه په دې وینه زیاته خوشاله شو چې تا خو سینه د دوستۍ لاس ورکړو زما یقین دی چې تاسو ټول یو موټی شوئ نو دنیا یو طاقت هم تاسو له مخې رانشي راتلی خانم خورې ته هیڅ فکر مه کوه دای په سر به زما منګول پراته وي او دای حفاظت به زه کوم چې ستاسو د مشرانو دعا موږ سره وي نو موږ به چرې ناکامه نه شو نور په ګوته نه پټېږي ما ته خپل دښمن ډېر ښه معلوم دی خو افسوس چې د خپل ماما چل نه راځي اوس رانه بچي داسې قدم پورته نه کې چې ستا ماما جدې په تکلیف مېلو شي ګینې نو بخانه به درته نه کو بله چې ته خدای په خدای کې سمونږ کې یو ورور دی تاسو به د هغه ډېر زیات خیال ساتئ حسین او سرتاج غلط نه دي غلط هغه خلک دي څوک چې د ایمان پسې ګرځي چاچی زمونږ په هغه لوی الله بروسه ده او بیا مشران وایي که نه چې ساروان تیریږي او سپي غافي سرتاجه بچې څنګه چې حسین زما زوی دی نو داسې تم زما زوی عبدالله رورا څنګه چې اکرم خان زما ورور دی نو دغه شان زما تم ورورې زما د بچو به ته خیال ساتي خوستا مجرے کا تو لدر تو خو خشوه چې ته دلته مې لاو شو پکار خداري چې په دې کلاو میدان کې موږ ته مجرو کې چې زمونږ دا زړه خوشاله شي زه دلته مجره نشم کولې ما هم زمونږ بالا خانه تراشه زه ضرور به تاسو ته مجرو کوم جوړه مې د پاره ارزه بالا خانه دا او ته دلته مجرو کا او په دې ساته وګا شاینو زمون خوی خود در دخمال اوم ده کنی بیا با زبردستی کو زبردستی زر دمه یم خود دونه کمزوری نیم در شای زمان زمان خینا ملگورو را گیره که ستا تا گوره سرتا جیا در شه زمون د مخینا یارو کې چې سچ وان دیم کنا نه زبستا سود لارې اس غیم ماہو ڈر خوشی شکو
چې په شرافت جون تیر کوم خو افسوس دا دی چې زما قسمت کې شرافت نشته. شاین ته زما عزت یې، ان شاء الله د شرافت د ژوند تیرولو مقام به تاله زه درکوم. گلاب چنار دی ونا لیلو پان دی غش دی پزڑ دی وشتما لیلو. لالا مالا دے خبر جواب را کا چستا دخوری پر ڈیل باندے زما درو سرطاج بھی زتی اکڑا او تا زمانگا لاسو نو پو تزن زیرو ناچه کدا حالوی نو یو رس باغی زمازو نا قتل کی او تو پخپل ناکامی شرمنده و بد نصیبو کتی افتاس دا عمل خلی نن بکتاس دا سی وقت نرن او زم باقشتا سوچو کئی او در انسانیت بدار روان چه دا جی او بخواسی زمون دا سراری دلی دی اس پا آغا کی گی سچی مون غوارو. داجی کته زمون تپوس نشی کوله نمو خپل تپوس کوله شو. داجی زم من هغه زه کوا او زمون تپوس وکا تا دې غیرت کار وکا زو تا سب قربان کم او کنه کې سر نه عمل وی زبا همیشه سر سره نفرت کوم نفرت بس وپلا رو ګوربا تر کمه پورې زمون نه نفرت کې داجی خیر خودے کنا تاسو ډیر پریشان یې. شاناد لوري زه غواړم چې ستا واده زما په ژوند شي کبیا مرشم نو ستا غم را سره نی. داجی ته زما سوچ مکوا الله به خیر کی. لوري ستا سوچ کو زما د وګو بوج دے چې تا خپې عزت باندې د خپل مالک ګور ته لړ شي نو زما سوچ او فکر به ختم شي. داجی ستا غم خو به ختم شي خو د غم بیماری به ما باندې لګي ار وقت میں دا غم خوری چھ پلار میں آواز دی. دورے دا خدا اللہ پی سلی دی سوک یو زائی کئی او سوک جدا کئی اب یا دور خور خو ہمیشہ دا خپل مالک گور تزی. خدا جی تدا خبر پری دا بانگ شوی دی تا سمون زو کئی بیرا خبر چھے در زان خیام ساتا سمون زو کئی. دونه خفګان مکاوا چې زما نه لکه تکلیف را رسی کله دا خفګان خو بتاه کټ ته گزار کی. رورا تو سره نه کار واخلا دې با پار سے ټکی. ماما جی مو هوتا میشه خوشاله لیدل غواړو زکه چې ته زمون مشری او سینا بچی ته ډیر زیات بد نصیب ما زکه چې زما ټول اولاد نافرمانه دي از ما په قسمت کې خوشحالي نشته. حسینہ بچے اس خورا دا پخپل کور کے زان یواز اخکاری. ماما جی تا زان یواز مگانا منگ تا سریو کنا منگ ستانیو. رورا ستا اولاد کا دیرم خراب شی ام ستانم پیا دیگی او بچے سونم پڑانگ وحی نینے بیلی گی او تا زمانگ دا خاندان مشری منگ ستا خوشحالی و سلامتی لی دلگوارو. حسینہ بچے که زمان خوشحالی لی دلگواری وچر تا گوتا کی دا چی واده در لوکم تا سما خوشحالی دا. رورا گوتا ایخی دا دا خانگول لوشی نازی خوخه کرده دا خوخه خبره دا خانگول خسره ده وچر گبول رد شو از دور بطی نو خوار. Oh!
ټوکی ونه کی کینی پکان بدی ولم ولی ونه پکان وی مولا خوش خبری می دل راوړې دا څنګه خوش خبری دل راوړې زرا ته وایا دا څه خوش خبری مور او ماما جی می رضا شي وی دی او پنن سبا کې به درځي او تا و مال غوړیا الکانو خان ګل کا کا دا لور می ډیر خوښ شو ویم چې د زړه په پنجره کې باندې کم نو بیا څه دی خیال دی د ګولو باران پیورم نه نه اول لاس غیر مخې لري کو نو بیا به بوزو ته ټیک وی که پر رضا کار وشو نو زمونږ دا ګولۍ خو به خرابې نه شي کنه راځئ الکانو چې ورشو او حسین سره خبر وکړو راځئ چې زما ستا واده وشي ته به زه به یمه مینه به وي موج مستی به وي ملک په بهار بهار وي آو حسینا دا خو دې راباندې ډېر ښه سیری وکړو د ماما زامنو زموږ مخې ته څنګه رالی خیر خو دی که نه حسینا دا زموږ مخې ته ځکه رالی چې دا ګندګي دي او بیا په دې توګه رعایا نشته دی حسینا موږ تا سره دښمني نه کوو خو صرف د دې جنې د ګرېوان نه ګوتې وباسا یلې د ژوند نه بلا اسمین ځي حسینا چې په رضا کار وشي په دې کې به زموږ هم خیر وي او ستا به هم خیر وي زه به دا دنیا پرېږدم خو شاناز به چرې پرېنږدم او که تاسو دښمني کول غواړئ نو زه به ستاسو په وینو دا میدان سور کړم خو افسوس چې د خپل ماما چل نه راځي دا خو ما ته پښتانه نه ښکاري که دا پښتانه وو داسې به پښتو خبره به نه کوله اے جنے تا ته جوړه پته نشتا چې زمونږه خبره د کاڼي کرخی دا په ټول دنیا ته پته ده چې شیطان شیطان وي بیا خود شیطان په مرګ کې ثواب دی ثواب creeping up from the heathens got will got fight got pride got reason if they want to go eat then you know I'm gonna feed them if you're coming for me hope you're ready for a demon I got eyes in the back of my step one wake up early gonna rise with the sun step two get some good some food in you step three grow hard about what you wanna be step 4 everybody just do your thing wake up today's gonna be a good day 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 سینا ځان ډیر خیال ساته که په تاسو چلو شو نو شاناز به ژوندی پاتې نه شي اشنا ستا په شان یار چې زما وي که نه نو په ما به هېڅ نه کېږي شاناز ته ځان ډیر خیال ساته ته د حسین مینه یې تاسو ځئ تاسو وایي سعید خانه حسین د خان ګل د لور په سر تاسو به عزت وکړه د خان ګل د لور خپل اول خو زما سره جوړ شو خو چې دا جې تر دې خبرې پته ونه لګي ګنی بیا هم په کور کې ځای نه وي خان لارا استا اجازه ته د خان ګل لور به موږ راوچتو نه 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 چې دا غلطي ونه کوي د خان ګل د لور واده به سید خان سره ضرور کیږي ولې چې دا زما فیصله ده بس بس بس, بس. Thank you.
خانگول رورا حالات وقت در وقت خرابیگی خبر دادا تا دوسیان دارشتا کبولا کرو چه ستاسو دا خواهشته نو دا اوگا نایی چه زما پا کور که شاناز ستاسو آمانه خانگول رورا تایتا منی احسانو کو چه تا زمان جولے کی خیر آچولو خانم خوره شهناز زمانی از بین لور دا زهر سه برداشت کولشم و دا غی تکلیب نشم برداشت کولی گل خانه رورا ستار شهناز زماری طور زمان دا تا ایس فکر رو نکی خدا خانگول رورا من با دا وادو تیاریو کی تا زمان دا حالتا کی انتظار کولی دیرا میرا بانی دیرا میرا بانی دی اللہ پامانا خان لالا دروغ نہ ویم دا خبر حقیقت تے او دا تی دا وگر اوزا نامدار خان اس بس کی تاسو سپیکر مکوئی دا شہناز ڈولائی با دا حسین کور تا نزی او دا خان گل سرا زمون ملاقات ضروری دے دار خان زما لارم ولی نیولی دا ستا لارم زکا نیولی دا چه ما وری دلی دی چه تا زمانگ دشمن لا خپل لور ور کړی دا او دا چا په اجازت تور کړی دا دا اللہ پر رضا او دا نبی علیہ السلام دا حدیثو مبارکو په اجازت نور کړی دا او دے که بیا دا چا دا اجازت غختو ضرورت نشتا ستا دا لور و عدبا زما درور سر کیگی بدلک خپل ارادا ز پختونم او د پختون اراده نه بدلیږي بیا ز ستا په شان د جبی منکر خونیم کتا خپل اراده بدل نکړه نو خون بری بخپل غاړې د ځان دشمن مو جوړېګا چې صدر ته وایو کنه په غي عمل وکا انکار مکوا ژوند ډیر خوږ شعر زما یقین دی چې مرګ به قبول نکې د مرګ دم کی مال مرا کوي ما په زړه کې د انسانیت شرافت او د انصاف خزانه پراته ده د مرګ نه خو به تاسو یریږئ ول چې ستاسو په زړه کې د ګمراهۍ او د جهالت دلدل پروت دی او دغه دلدل ته به تاسو یو ورځ ور گزار شئ د خدای په امان پرېږده لالا چې دا سر ولا پورت کړو نه کشرانو نه دا زما کار دی زما خان لالا چې کوئ په دې به موږ ډېر بدنام شو سرتاجا زه په دې لار راتلم چې ته مې ولیدې نو تا لرالم خو تا نه یو تپوس کو وای شهناز څه تپوس کول غواړې ته ما ته ډېر ښه انسان ښکاري خو دا شپه سیره اوسپنه ولې ګرځې شهناز دا زما مجبوري ده او دا زه د خپل حفاظت لپاره ګرځم ګوره شهناز څوک چې په خپله ښه وي نو هر سړی ورته ښه ښکاري او څوک چې په خپله غلط وي نو هر سړی ورته غلط ښکاري شهناز ته پخپل خی زکه خو تا ته زخ ښکارم ګنی دا دنیا خو ما ګندګیر ګڼې زما په مشوره باندې عمل وکړه او دا ګندګیري پرېږده او ښه انسان جوړ شه ښه ده
زبستا پا مشورا ملو کما و توز دا سکارو کا چه لارشا حسین بستا انتظار کئی سیدا لاللہ پا مان دفلو با مان وای شاهین لوری هغه ګندګیر خانه خو بیا راخه تا دي اوه ګورو ته فکر مه کوه زما نوم شاهین دی پرېږده چې راځي خانانو ته تاسو زما مجرې کتو ته راغلی گمرگان او تا د خپل ژوند ملګری جوړ کړ اے شاهین نن د دې نسواړي په دسترګي شاهین خو خبره دادا چې شرافت ژوند ته راځه بیا ورته دم توپ دا تور دا زما په مینا او په دولت ستاره تندینه ختم شو هان دا ستاره ته مې دم سما په تندې چې لیکم دا دم روپ تور داغ دی کنه دا زما د خایس نظر ماته دی نظر ماته خپل لاسې دلته مو ورکوا تدمې او زتا نشری ځات دی جوړول غواړم هان بیا ماته ته دمی لوم را نه کی ولی چې زوسی او دم انا یو شریفا جنې شریفا هان د شاهین په خبر وطن سو پوه شي اسی زان لازم مسی زی زی تاسو تلیشی شاین شاین تا خو زمان مخوالاو ولی زمان سا غلطی شویده سا غلطی خو زمان شویده جس تا پا نومی اخبر زن بدلام کو خو تاسا را دی خبری احساس نشتا شاین صفا خبر اکوا سی چل شوئے دی اخانا ندی بدماشان ہی مارا دادم کی را کری دا چستا دا خونا بو کن گرگانو باسما تما نشی اخفلو لے نو زبا دا تلے پریدم آغا بدماش آغا شیطان سر با وادا اونا کم اس فیصلہ ستا پلاس کی دا شاین زلا جوندیم او تب دا کلین پریدی دمرا مولت راکا داغ شیطانانو خبر واخل Oh!
بار روزا پا کم سورا بانی ننوتے چن اندر تدا خبت تا کتو خیل بار روزا بار روزا گن اشتا پوینو بانی با دا دیوانو نسنکم مطلب نہ دے چستا زامن پردے تور سر چیڑی کاکا زامن بری پوئے کے کچرے بیدا سے کچار کا تو کنا نو لا شنا بے دل کور تراو لے گم لا زما خیری پیسہ لے بس بچے تخاف کیے گا ماں دغ زامن کو مال سر کے پلا سن کرا کے زبے پوے دس ہوا پلارا تے ٹھیک پہ دستا تو بد نصیبی دا داجی تا زمون پہ حق ڈیرا غلط فیصلہ اوکڑا داجی دا زمون سر خو نہ کلو داجی تا دا بے دخلی زمنگ دا پارا نا انصافی دا دا جی ستا نا کو زمنگ دا امید نو چی تا مون سر دا ظلم بھلو کو دینا فرمان اولادم دک انجام دی اوزے زمانی کورا اوزے رازائی روڑو شاناز ما ته لارې کوسی منی سا دا ملک ته پښتو دی هسې نه چې بدنام شو حسینه ستا مطلب څه دی دا څه ښکاري چې په سترګو دې ښه نه لګه په کور کې کښېنه او د خپل پلار خدمت دې وکړه ولې چې زما ستا د واده پروګرام روان دی واده خو به زما ستا ضرور کېږي خو ته داسې خبرې مه کوه چې زما زړه ته تکلیف رسي ستا څه خیال دی چې زه تا سره مینه نه کوم مینا خود سترگو نشورو شی او زڑ تا کزشی او زمان مینا دا زڑ نشورو شی و دا سترگو دا خاتلی دا اس خود زمان گا مرگ او جوانی یاو دے تی پکر مکاوا تا رشتیاوی؟ ناو کنا سرتاج بچے شاین دا دی دلدل نا اوباسا داغی افاظت پتکے داغی افاظت زنو نشن کولے زم پا دی خپل جوان تنگی ماہ او زب لاڑ شم امریلا او دخپل گناہوں نو معافی بو غوڑ دا اللہ نا او دا ٹول مسلمانانو دا پارا بتاو او کم دیر خدا کاکا شاہین بز بوزم او اے کاکا چ امریلا لڑ شی کنا نو مات سپیشل دعا کوا خدا پامان یا اللہ زمون گ گناہوں نو معاف خان لالا لار خو منگ دار سے نبی دخل کرو اخیر اس بس کی گی کپلا دخل اولاد سر دا سے سلوک کی تو دانا انصافی دا خان لالا دپلار پا جہداد خو زمون پورا پورا حق دی کشرانو پل پلار تا دمرا پس پک نظر مگو رہی بولے چھے زمون دپلار پلا منا خو مس کی گی خدا زمون بد نصیبی دا چې خپل پلار لم خوشحالي ورنکړه مونږ خو همیشه پلار له دوکه ورکړې ده خو بیا مغه مونږ معاف کړي یو که مونږ دغه پلارونه بخلو نو مونږ به خدای هم معاف نه کېږي په دې کې شک نشته چې د مور په پښو کې جنت دی خو د جنت دروازه پلار دی پلار خان لالا اوس مونږ له څه کول پکار دي کشرانو د پلار د سوچ انتظار وکړئ مونږ به هغه ضرور معاف کړي
تاج بچی زب دیر زیادہ خوشحال ہوں چیتا شہن سر وعدہ ہو زب دادا وعدہ نے ہمیشہ کو چیتا سے بھی اللہ خوشحال لے دے چاچی ماں کو وعدہ ہو اور وہ سمجھ رہا ہے چو سین تا وعدہ ہو چاچی سرتاج مشتیا ہوئی اس منگا ستاو دو سین خوشحال دی دل وارو خیل ستاد ارمان با اللہ دیر زر پورا کی او دا ہر چاہتا پاتا دا چی زما دا مور رضا بکی نوی نو پا آغا کار زنہ خوش آرے گم حسین بچی تا ما فیصلہ کر دا چی دیکھ اور تا بس تاڑی زر ڈولے رہ سی اس خودی دا مخرا تخکارا کنا خاد رحمان بابا خبرا بی خوب خندا پا بی غمائی کی گی رحمانا چی پس ردی دا یار غموی سبا خوب سبا خندا کن خواب اس پس کی گی اس بابا س یارانو من ډیر خوشاله یم چې ستاسو کورونه آباد شو او ستاسو د خوشحالو دپاره به زه دوا کوم دوا ته ټیک وی عبدالله خو د افسوس خبره دا ده چې ماماجي زامن د کوره بې دکله کړي دي او هغوی هینې ټیم موږ ته نقصان ناکولی شي او هغوی زموږ نقصان پسې ګرځي حسینه ته غم مه کوه که هغوی موږ له نقصان ناکولی شي نو موږ هم بنګړي په لاس نه دي اچولی ہمیشہ مو ٹوپک کو گگر زولے دے من خپل ځان گٹلے شو نا خبر پر دی اللہ دی خیر کی دی چیزو کشرانو دشمن پا مرچا پروت دے نام دارا دا من چې کومه مورچه نیسلی ده کنه هم په دې مورچه کې وا نن زه ستاسو قبرونه جوړم قبرونه ډیره د افسوس خبره ده اخی هم خپل خوی قاره ده کنه نام داریا خپله وینه مه پردی کو او که بیا ته خامخا نه صبرېږې کنه نو موږ هم څه پخه اراده نه یو راغلې موږ هم بیا د سړي سر خورو سر دست پورته کوي
کاکا جی شناس داسوشو شناس داسوشو شناس ما تلاری کسی منی سا دا ملک تا پختو دے اسی نا چی بدنام شو حسینا ستا مطلب سدے دا سخکاری چی پستر گو دخانا نگم دا پایش داده چی پا دی کلی که یو دینی من درسه جوڑه کم او تا پا که ما شمانو تا دا قرآن تعلیم مورکه نو دا دی کلی خلق پا منگ تا دواگانی که موری دا دی آجر با منگ لالا را که حسینه بچی دیر چیری پارش تیرا رو لگو سری چی پزر دی کار خبر را تو که چاچی ماں کو دو کو اور اس میں جڑواڑے
چې حسین ته واده وکړم. چاچی سرتاج رښتیا وایي، اوس موږ ستا او د حسین خوشحالي لیدل غواړو. اس ملا پکار دی چاہ پلی مڑی سنبھال. No!